فکر اغست یم چې تاله لپټه واخلم، فکر اغست یم خپل صادر ته هم ګورم. شنه دی باغونه مونږ یو دوانه هیڅ بلا نشته دی، شنه دی باغونه مونږ یو دوانه هیڅ بلا نشته دی، په مونږ ولاړ یم خو دې منظر ته هم ګورم. سلامونه ملګرو نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. نن را سره هم د دغه شعرونو خالق منصور الهام صاحب په لاین دی چې د تحصیل کاټلنګ تازه ګرام کلي سره تعلق ساتي، نو راځئ چې په شریک ورته په خیر علي وای. منصور الهام صاحب سلامونه. وعلیکم السلام. ډیره ډیره مننه اقبال صاحب چې موږ هم دومره موخه راکړه او دعوت مو راته وکړو. ډیره مننه منصور الهام صاحب. ملګرو سره دا خبره هم شریک کوم چې څوک چې زما شاعري اوري او اورېدلې ده، نو دا ټول د منصور الهام صاحب برکت دی چې په اډوانس کې ما چې کله کله شاعري شروع کړه لاول لاول، نو هغې کې را سره منصور الهام صاحب تر هغې وخت نه واخله تر دې وخته پورې مرسته کوي او ما له زده کړه راکوي. نو منصور الهام صاحب غزلې شعرونه ټول هر څه در لما اورېدلې هم دي، بلا خوند مې ترې اغست دي. ملګرو سره به د ټولو نه په لاول په پروګرام کې څه شریک کوي؟ ارشاد. چې پدشت کې روان یم او اخره ټولوم، پدشت کې روان یم او اخره ټولوم، حیران یم د خپل زړه په پسره ټولوم. ډیر ښه. پچا دې گزار کړی دی، پچا کې ورخښ شوي. پچا دې گزار کړی دی، پچا کې ورخښ شوي، په زړونو باندې ګرځم باڼه راټولوم. ډیر ښه. د خاورو سره خاورو شو خو دې د چا د سترګو، د خاورو سره خاورو شو خو دې د چا د سترګو، په ځمکه باندې ناست یم رانجه راټولوم. یادونه پر خرونه به بیا نه تازه کوم، یادونه پر خرونه به بیا نه تازه کوم، ګلونه پاڼې پاڼې به بیا نه راټولوم. ډېر ښه. دا شعر راته بیا ووایه. نه نه، یادونه پر خرونه به بیا نه تازه کوم، ګلونه پاڼې پاڼې به بیا نه راټولوم. ډېر ښه. ته کوم زنځیر کړی در باندې وشلې د پوښتنه، ته کوم زنځیر کړی در باندې وشلې د پوښتنه، لاسونه د توینو باندې سره راټولوم. ډېر ښه. مننه. مکتب کې هېڅ غم مه کړی، الهام زما مینه در سره ده. غم مه کړه، الهام زما مینه در سره ده، رشي رشي ګریوان به در له زه راټولوم. ډېر ښه. زبردست. منصور الهام صاحب، یو بله پوښتنه لرم چې ستاسو شاعري چې کله شروع کوله نو د هغې څومره وخت شو چې تاسو اولنۍ غزل کلی لیکلې؟ زما خو به داسې څلور کاله شوي چې غزل مې لیکلی دی. ښه. او ستاسو په خپله په صنفونو کې کم صنف ډېر زیات خوښ دی؟ غزل، چاربیت، ټپه؟ زما خو ټول نه زیات چې کوم دی نظم خوښ دی، خو لیکلې مې غزل ډېر دی. ښه. نو په نظمونو کې که یو نظم موږ سره شریک کړي؟ ولې نه، دا آزاد نظم دی. ته وایم چې ارشاد د نظم عنوان دی چې د فراق شپه، چې نیمه شپه وي زه راویښ شم، زه له کټه راوچت شم، د کوټې نه بهر ووځم، زه د کور چمن ته لاړ شم، پکې ښکلي بوټي ښکاري، د هر ګل په هره پاڼه شبنم څاڅکي ورېږي، دې منظر ته چې زه ګورم خوشحالي راپکې راشي، زه به بره باندې ګورم چې سپوږمۍ ته مې نظر شي، زه د ځان سره یو سوچ کوم دا زما په تماشه ده، زه د ځان سره یو سوچ کوم دا زما په تماشه ده، د دې سوچ سره په زړه کې شرارت راپکې راشي. ډېر ښه. د سپوږمۍ پسې ببره زر زر چت ته ورخېږم، لاس ورشوت کړم سپوږمۍ ته، سپوږمۍ نوره هم ببره ښه په منډه ورچوتېږي. ډېر ښه. او زما دواړه لاسونه په هوا کې پاتې کېږي. ډېر ښه. زبردست. منصور الهام صاحب د غزل سره سره منظم هم ډېر ښکلی دی. منصور الهام صاحب، تاسو چې کله مشاعرې اټینډ کوئ یا ملګري ستاسو خوا له راځي، نو ظاهري خبره ده چې ستاسو نه به څه غوښتنه هم کېږي، نو ستاسو نه د کوم غزل زیات تر غوښتنه کېږي؟
زه خو دا غزل به درته ووایم ارشاد د بیا ملګرو دا خو ښکلی دی وایي چې دا راته ووایې که نه ارشاد چې یاره ومه هم هغه بې یاره پاتې شومه بې یاره ومه هم هغه بې یاره پاتې شومه په کومه لار چې تلم په هغه لاره پاتې شومه ډېر ښه دا مطلب راته بیا ووایې مهرباني بې یاره ومه هم هغه بې یاره پاتې شومه په کومه لار چې تلم هغه لاره پاتې شومه ډېر ښه وخت ته دا څه جادو زما په سرو لاسونو وښو وخت ته دا څه جادو زما په سرو لاسونو وښو چې جنازې ته د ډولۍ تیاره پاتې شومه ډېر ښه زبردست نو بس څه به نه وایم ستا د دې کچلو وینو بس بس څه به نه وایم ستا د دې کچلو وینو چې ته رانغلې او زه هم له کاره پاتې شومه ډېر ښه ډېر ښه زبردست دا شعر هم راته بیا ووایې مننه هېڅ نه پوهېږم دا څه لوب نه شو په ژوند د چا په نوم وم او د چا دپاره پاتې شومه مختلف چې یقین مې نشته دی الهامه که منزل ومومم یقین می نشته دی الهام ته منزل ومومم چې د کاروان له اخري قطاره پاتې شومه ډېر ښه زبردست منصور الهام صاحب د هر یو شاعر خپل لیک کې یو داسې غزل چې هغه د ټولو نه زیات خوښي او بار بار زیات ترې ځان سره هم وي نو داسې غزل ستاسو شته چې ستاسو په خپله ډېر زیات خوښي ولې نشته دی ارشاد که چېرته مونږ خواستې وکړو دا غزل دې درته ووایم ارشاد ته د خپل حسن د کمال د زوره څه خبره یې ته د خپل حسن د کمال د زوره څه خبره یې جانانه ته دې د جمال د زوره څه خبره یې ډېر ښه زبردست نو وی ما لیونۍ کړې ما نشتنلو خلک پورته کړي دی ما لیونۍ کړې ما نشتنلو خلک پورته کړي دی ته دې د ځلې د شین خال د زوره څه خبره یې ډېر ښه دا شعر راته بیا ووایې مننه ما لیونۍ کړې ما نشتنلو خلک پورته کړي دی ته دې د ځلې د شین خال د زوره څه خبره یې ډېر ښه تاسو ته څه پته زمونږ جونګړې څنګه وکړې تاسو ته څه پته تاسو ته څه پته زمونږ جونګړې څنګه وکړې مالدار سړی په شکال د زوره څه خبرې ډېر ښه زبردست مننه ماشوم بچی درنه پوښتنه د ډوډۍ چې کوي ماشوم بچی درنه پوښتنه د ډوډۍ چې کوي د کلي خانه د دې سوال د زوره څه خبرې واه ډېر ښه مننه د خلکو ستا د یارې ستا پسې ټوپک راغستې د خلکو ستا د یارې ستا پسې ټوپک راغستې پوښتنه ته دې د جلال د زوره څه خبرې زبردست ډېر ښه نو پرجیدو یم خو یک دم می تازه تازه کړي پرجیدو یم خو یک دم می تازه تازه کړي زه به ذکري زړګیا ته دې د وسال د زور څه خبرې ډېر خدا شیر مراته بیا وای پرجیدو یم خو یک دم می تازه تازه کړي زړګیا ته دې د وسال د زور څه خبرې ډېر خو مقصد چې خلک پر یو بل قتلوي خلک سر خرڅوي خلک پر یو بل خرڅوي خلک پر سر خرڅوي الخامه ته د زرو مال د زوره څه خبره یې ډېر ښه زبردست منصور الهام صاحب یو بله پوښتنه لرم چې ستاسو تعلیم څومره دی ما خو لسم کړی دی اوس پی سي کوم فرسټ ایئر مې کړی اوس سیکنډ ایئر او سوچ مو څه دی چې څه به جوړېدل غواړې استاذي مې ډېره خوښه ده ټیچنګ ښه مهرباني او منصور الهام صاحب دغه وطنوال ملګري دغه مسافر ملګري به ستاسو غ ګوري نو څه پیغام ورکول غواړې بس د هغوی دپاره خو به زه دا پیغام ورکړم چې چېرته هم اوس یې خاط دي چې هېڅ هم دنه کوي بس
خپل کار د خپل وخت کوي جی او خوشحال دي چې درس ورته ډیر مننه منصور الحام صاحب.